بسم الله الرحمن الرحیم د بیدار پښتون قدرمن کوونکو السلام علیکم نن در سره د زمشو زلو یعنی سابقه قبیلی علاقې په حق باندې خبرې ترې کوم چې هلته حالات څه دي او خدشات څه دي په خلکو کې مایوسی ولې خوریږي آیا د حکومت ناکامي ده عدم دلچسپی ده یا د پوره نظام دومره ناکام دی چې په دې کې اړو د عوامو د فائدې د فلاح او بهبود لپاره هیڅ هم نشته دی قدرمنو تاسو معلومه ده چې دغه ځلې کله په صوبه کې زم کې دی نو درې څلور غټې وعدې شوې په هغې کې د ټول نه اولنۍ غټه وعده دا وه چې د ان اف سي ایوارډ لاندې به دغه نو زمشو ضلعو ته سالانه یعنی هر کال به ورته 110 ارب روپۍ میلاویږي او د دې ترقي به ډېره زیاته په تیزۍ سره کیږي او دې ترقي به په تیزۍ سره د څه لپاره کیږي چې دا د اټپار یعنی د صوبې یا د ملک نورې چې کومې ضلعې او کومې علاقې دي دا غي سره د دې علاقو د شان کولو لپاره چې دا پیسې ضروری دي او دا لس کالو پورې دغه سې دي دا پیسې ملويږي یعنی په لس کال کې به دا تقریبا 1100 ارب روپۍ 1100 ارب روپۍ به دې ته ملاویدلو او پاره باندې دا د ترقې تر رسولو په کم کې چې د صوبې نور ضلع یعنی مردان پیښور چارسده نوخار وغیرہ وغیرہ د نورو علاقو سره دا یو شانتي کول چې دلته دومره په غړ غړ پروژکټونه شي دومره انفراستراکچر چې د هغه ډیولپ شي دومره اداري او محکمې هلته چې وغځول شي د دغه لپاره دغه پوره یو سیستم دویمه یو وعده شوې وه او د هغې ذکر څه ځکه کول غواړم چې شوکت یوسفزی څوک چې په هغه وخت کې وزیر اطلاعات او اوس بیا چې دی هغه ته بل وزارت میلاو شوی دی زما سره په خپله په یو انټرویو کې هغه دعوه وکړله چې کم از کم 30 زرو نه والا تر د 150 زرو پورې نوې نوکرۍ به موږ چې دی په قبایلي علاقو کې ورکو او په هغې کې به زیاتره د سیکورټي فورسز وي یعنی د پولیس نوکرۍ به موږ هلته ورکو دغه چې کوم لیویز دي دا به په خپل ځای وي خو د دې نه علاوه به موږ تقریبا 150 زره نوې نوکرۍ ورکو له بده مرغه تر اوسه پورې هغه د پولیس چې کوم کنورژن وو یعنی د لیوی چې په پولیس ته کوم کنورژن وو هغه هم چې په کوم انداز کې په کومه طریقه باندې شوی دی په هغې کې لا ډېرې ستونزې تر اوسه پورې پاتې دي او خلک د هغې نه هم مطمئن نه دي یو بله غټه وعده چې پکې کومه شوې وه هغه وه د میرټ بالادستی یقیني کول او فوري انصاف یعنی په دغه علاقه کې چې کوم د جرګې په ذریعه باندې به انصاف ورکړی کېده یو خو عوامي جلسه ده علاقایي جلسه ده زمونږ رواجي او روایتي جلسه ده هغه خو اوس دې هم کېږي او پټول ملک کې کېږي پټول صوبه کې کېږي بلکې د دنیا په اکثر ځایونو کې سالسي او جرګه چې دی دا څه منه نه درنه بد شی دی خو بله چې کومه د پولیټیکلۍ یا د اف سي آر جرګه وه اوس هم داسې کوششونه شروع دي چې هغې ته یو قسم د واپس د دوام ورکولو په یو بل شکل کې په هغې باندې خبره اتره کوو له بده مرغه دغه درې واڼه یا څلور واڼه وادي تر اوسه پورې بخښنه غواړم دغه څلور واڼه وادي تر اوسه پورې عملي نه شولې او یقیني نه شولې په دې وجه باندې په عامو خلکو کې خفګان دی مایوسي ده چونکه عام خلکو ته خو دې دومره احساس نه کیږي چې کوم نظام اویا کاله دا علاقه پسمانده ساتلې ده په دې خل داخله چې دی د ساتل دي لکه چې په جیل کې اوساتې د خپل انساني حقوقو نه محروم ساتلې دي د خپل عام حق نه چې د تعلیم او د صحت کوم حق دا غنه محروم ساتلې دي اوس په بدرې کاله کې اکدم خودشي نه کیږي چې دا علاقه بجنت جوړ شي خو دا غي باوجود که د حکومت پوره توجه وي او کوم وعده چې کړې وي دته چې د سرتاج عزیز کمیټې د سفارښتو پرنا کې عمل درآمد په دی باندې کړې وي نو ډیره ممکنه دا و چې دغه اوس چې کوم مایوسی په خلکو خوريږي دا به داسې نه وي لکه اوس کزه درته وایم 13 هفته په ټول قبایلی ضلعو کې زی په زی باندې دوی د ای پی پروګرام پارت 2 د مشاورت په نوم باندې ډیپټی کمشنر او دا غو نورې ضلع محکمې چې د بازي دا غیر سترنتن کول یو کوشش شروع کړي دا غیر دوباره مطلب دار چې قوت او پاور غوي ته ورکول یو کوشش شروع دی د خلکو سره د مشورې په نوم باندې خلک راغوري او غوته وي چې څه کول به کار دي په خیبر پښتونخوا په ضلع خیبر کې هم په دغه حواله باندې یو غونډه وه چې په هغې کې یو صوبایي وزیر هم ناستو او لوکل انتظامیه او پولیس او دا ټول ناستو ملک سلاودین کوکی خیل دا غټول د وړاندې خپل تقریر کې هغه وي چې دا تاسو چې موږ ته کوم پریزنټیشن راکوي او د تاسو په ملټي میډیا باندې خای دا هیڅ په ګراوند باندې نشته دی کني تاسو راشي زموږ سره موږ په ګراوند باندې وخای بنیادی خبره دا ده چې مسایل دیس مسایل درې څلور قسمه اوسه پورې په قبایلی ضلعو کې دی او پای کې د ټول نه اول چې کوم غټه مسله مخې ته راځي هغه د مشترکه ځمکو مسله تر اوسه پورې حکومت په دې حواله باندې هیڅ قسم لا کمیشن س کمیټي س سنجیده کوشش نه لري اگر چې د ملک په نور ځایونو کې هم مشترکه جایدادونه شته خو په قبایلی ضلعو کې چونکی
د لند ریکارډ نشته دی د زمکو تقسیم چې دی نو هغه په خاندانی انداز کې پر ویتی انداز کې روان دی یو خپل ته غرونه ډیر دي سراګان ډیر دي لہذا هغه مشترکه او د قبیلو جیدادونه دي اوس د هغه جیدادونو د تقسیم د لپاره په کار دا وچ او داسې با اختیار او داسې متوازن کمیشن جوړ شي چې هغه د دغه فیصلې چې دی په یو لانګ ټرم د لپاره دیو کی په کال کې دیو کی په دوه کې دیو کی په درې کې دیو کی خو چې کم از کم هغه ته یو آئینی او قانوني اختیار دی ویل ورکړی شي چې د دغه مسلونه موږ روزو ځکه چې عدالتونه خو به اله د ځمکو فیصلې کولی شي چې کله هغه ته لینډ ریکارډ مخې ته پروت وي چې د ځمکه د پلانکي کسته یا د پلانکي خیل ده چې کله لینډ ریکارډ نه وي نو د دغې مسلو حل نشي رئیس له حکومت له پکار دی چې ټول ناول خو داسې یو اعلی اختیاراتي کمیشن یا کمیټي جوړه کړي او د دغې مشترکه ځمکو مسله دې حل کړي دویمه خبره دا ده چې د انتظامیه واپس په هغه انداز کې سترنتن کول کوم چې د اف سی آر لاندې په قبایلي ضلعو کې د پولیټیکل ایجنټ په شکل کې وه واپس چې د ڈی سی صاحب د هغه اختیارات ورکول واپس د ملکانو صاحبانو چې د برتا د ای ډی آر په شکل کې هغوی ته د جرګې هغه اختیار ورکول کوم چې اف سی آر هغوی له ورکړو دا قبایلي عوامو نه مخکې منلی دی نه اوس مني مخکې چې د عوامي جرګه قبایلي جرګه هغه ته مخکې هم یو قومي جرګې ته په درانه نظر باندې کتلی شوي دي اوس ورته خلک ګوري د ثالثي چې کوم کردار ادا کوي خو چې کومه جرګه د مخکې د پولیټیکل ایجنټ انډر وه او اوس چې د ڈی سی صاحب او د ڈی سی صاحب نه زیات اوس چې د ڈی پی او صاحبانو د ڈی ایس پی صاحبانو په مشرای کې او په نگرانۍ کې چې هغوی سالسیانې کوي او هغوی جرګې کوي او هغوی جوړې کوي د خلکو لپاره که هر څومره دې ته موږ په ښه نظر باندې وګورو قانون او آئین دې ته په ښه نظر باندې نه ګوري د دغه مسلو په دې انداز کې حل رئیستل چې دا نوی نظام هلته د ناکامولو کوشش دی هلته چې کوم عدالتونه جوړ شوي دي هلته چې کوم وکیلان صاحبان تللي دي دا د هغوی مخنیوی دی او موږ د دې غندنه کوو په کار داده چې پولیټیکل ډیپټي کمشنر او ډی پی او صاحبان ډی ایس پی صاحبان دي د آئین او قانون لاندې چې دوی له کوم اختیارات ورکړی شوي دي په کار داده چې دوی دې بالکل په هغه چوکاټ کې دننه ووسي او کوم چې قبایلي عوام خپل روایتي جرګې خپل روایتي جرګې بالکل جاري وساتي خو خلک د دې نه منې کول چې تاسو عدالت ته مځئ هلته چې دی کیس ټایم اخلي او هلته چې دی ستاسو پیسې خرج کیږي دا د نوي نظام د ناکامولو کوشش دی او موږ له پکار دي چې هر باشعوره کس او د ریفارمز او د اصلاحاتو په حق کې چې چا هم اواز جوړ کړی دی موږ له دې نه صرف مخنیوی او غندنه کول پکار دي بلکې په دې حواله باندې بار بار موږ خپل کوششونه هم کول پکار دي یو بله خبره زه دا عرض کول غواړم دا ما بلوز په خپل ریډیو پروګرام کې هم ویلي دي چې په قبایلي علاقو کې چې کوم وکیلان صاحبان پریکټس کوي اوی فیسونه د حد نه ډیر زیات اخلي قبایلی عوام چې د دې نوی نظام سره بلد نه دي لہذا مهرباني وکړئ دغه وکیلانو صاحبانو ته دغه مقامی یونینونو ته دغه ایون د سوبې ساتي چې کوم مشران دي بار کونسلز دي هغه ته دا درخواست چې قبایلی عوام د دغه نوی نظام سره بلد کړي اوی تنه متنفر کوي مو تاسو چې د 107 کې د ضمانت لپاره هم چې د 50000 شپېته او 80000 فیس اخلي او د وړو کې غونټه مسلې د پاره چې دا غنډه ټول کو درې لکه فیسونه غواړي کوم چې د های کورټ او سپریم کورټ د فیسونو برابر دي تاسو غنې چې موږ نه وی دوکانداري شروع شوې ده نو مهرباني وکړئ دا ته د نوې دوکاندارای په نظر باندې وګورئ دغه د برقرار ساتلو د پاره او د دې سره د دې بلد کولو د پاره اوی سپورټ کوي اوی له کم کم فیسونه واخلي او د اوی مسلې د حل کولو په اسان انداز کې د ډیلیټډ ټیسس په کې مې استعمالوي چې داخل د نوې نظام سره بلد شي او دا غیره فائدو نه خبر شي بلغه مسله د ای پی پروگرام چې ما کوم ذکر وکړو ټیک دا چې په قبایلی ضلعو کې یا په علاقو کې ایکزیلریټډ امپلیمنټیشن پروگرام په نوم باندې چې کوم فندونه خرج کیږي د دغه علاقو کې اسانی خو پکار ده چې په یو سکیم ته منظور کې د یو ضرورت مطابق په یوځای کې ته ارجنټ یو کار کې نو پکار خو ده چې هغه کې اسانی وشي خو کله دغه اسانی د شفافیت د خاتمې په قیمت باندې ویني بیا بالکل موږ دې فیور نه کوو ای ای پی پروگرام چې دی د دې مطلب او مقصد دا دی چې کوم ځای کې انتهایی ایمرجنسی ضرورت دی نو انتظامی سره یا مقامی محکمو سره د اختیار وي چې هلته فنډ خرج کړي خو له بده مرغه د دغه پروگرام لاندې د اډیټ ټول نظام چې دی هغه اکثر یو قسم له ختم کړی شوی دی د دغه لاندې صرف د خپل خپلوان یار دوست او د میرټ نه هټ کړ چې دی ترانسفر پوسټینګ او ورسره چې د امارتونو جوړول ال تسکولونو جوړول ال ته چې د روډونو کول دا خو عمر د منمنای ولا قصې دي کوم چې دینه مخکې بد پولیټیکل ایجنټ صاحب لاندې کې دی اوس د ای پی په شکل کې جنان نور کسان نور خلک دي نور ادارې لګیا دي هغه په خپل مرزه باندې فندونه خرج کوي او دا هیڅ قسم لا پر
پراپر آڈٹ نشته ده کم چې د ای ڈی پی لاندې پروګرامونه کیږي او د هغه یو آڈٹ نظام ده د هغه د منظورۍ لپاره یو خپل طریقه کار ده نو مهرباني دې وشي دا په خلکو کې مایوسی په دې وجه باندې خوروي او مایوسی په دې ځکه چې مطلب دا ده میرټ نه یقیني کیږي بګي اصلي خبره دا ده چې بلدیاتي انتخابات شوي دي په نیمه قبایلي ضلعو کې نیمو کې لا پاتې دي خلکو کې به تسکین د هغوی به مایوسي اله ختمیږي سکون به پکې هله راځي مطمئن کیږي بهله چې کله دغه بلدیاتي انتخاباتو کې چې کوم خط مخې ته راغلي دي هغوی ته د ټیک ټاک خپل اختیارات ورکړی شي هغوی ته د ذمهواری خپلې وسپارلی شي دا انتخابات دې صرف داسې نه چې ته د هغوی نه کار خو اخلي ذمهواری خو اختیار د هغه ته نه ورکوي نو مهرباني وکړئ په ټوله صوبه کې عموماً او په قبایلي ضلعو کې خصوصا دغه بلدیاتي انتخابات چې کوم شوي دي دغې نمایندګانو ته اختیارات ورکول پکار دي د مشترکه ځمکو مسلې حل کول پکار دي او ای پی پروګرام کې چې دی شفافیت راوستل دا بنیادي ضرورت دی د سرتاج عزیز کمیټه یې سفارشات باندې خو هیڅ عمل نه دی شوی خو بیا هم زما بار بار چې دی همدغه مطالبه او مشوره ده چې دغه سفارشات مخې ته کیږي او د هغې په رڼا کې چې دی پرمختګ وکړي چې قبایلي عوام د دغه مایوسۍ نه راوځي او یو ځل بیا دا علاقه چې دی د بدمنۍ او د خدشاتو او د مشکلاتو سره مخ نشي یو جهان مننه.